چې الډول کنډنسیشن واپس اصل کې بیسیکلی بسم الله الرحمن الرحیم الډول کنډنسیشن ریاکشن لري نن سره کنډنسیشن تاسو پته را چې لاز اف واټر کله په ریاکشن کې وشي مطلب صدر په پړه کې واټر پروډوس شي ٹھیک شو په دې ریاکشن کې زموږ سره دلته کیټون د سم تاسو ته ښکاري سي او الډیهایډ موږ هغه سره ټیک ده او زموږ سره دا پروډکټ جوړیږي سي الفا بیٹا انساتوریټډ کیټون د موږ سره دا جوړیږي ټیک شو او پلس واټر ځکه دې ته الډول کنډنسیشن وشي کنډنسیشن په کې د واټر ورته نو ول د دې میکانیزم د دې ریاکشن څنګه دی دلته د موږ سره کیټون دی ټیک شو کیټون نو دا د موږ سره الفا کاربن دی دلته چې کوم هایدروجن اټیچ هغه ته موږ الفا هایدروجن وایو صحیح ده نو بای بیس دا د موږ سره بیس دی دا بیس او د پروټون ابسټرکشن وایي صحیح ده الفا پروټون ابسټرکټ کوي صحیح ده دا بیس راشي د پروټون چې کله ابسټرکټ کوي نو دا د پروټون دلته چې کوم د پیر اف الکترون دی صحیح ده دا د کاربن طرف ته دی کیږي شپ کیږي ټیک شو نو دا د موږ سره پروډکټ کې داسې راغی carbon double bond oxygen and CH2 minus صحیح ده دا CH2 minus دا ریزونانس کې ریزونانس په ریزونانس کې زموږ سره د ډبل بانډ کاربن کاربن په منځ کې او اکسیجن چې کوم دی نو دا پای الکترون چې کوم دی دا شفت شي نو دلته اکسیجن ولا نیگیټیو چارج او کاربن کاربن ډبل بانډ دا زموږ سره انولېټ وته وي هغه دي صحیح ده انولېټ دې ته موږ انولېشن وایو بالکل انولېشن ټیک پروسس وسو زموږ سره دا شی جوړ شو ټیک په اول سټپ کې دا شی به اوس موږ دا شی او د دغه موږ ریاکشن کوو د چا سره د الډیهایډ سره صحیح ده په الډیهایډ کې د ټول ناول موږ د الډیهایډ سره د پروټینیشن کوو دلته که تاسو وګورئ د پروټون صحیح ده د پروټون چې کوم موجود دي د بیس چارج دي کوم پروټون هغه پروټون دا الډیهایډ د اکسیجن چې دی دا به لون پیر اف الکترون چې وکړه وایي نو د پروټینیشن وشي نو دا سیستم جوړ شي موږ سره HO کاربن اکسیجن ډبل بانډ ان CH3 اوکې دلته د پروټینیشن وو د الډیهایډ وسو زموږ سره چې کوم انولېټ جوړ شوی دی دا انولېټ او دا کوم الډیهایډ چې کوم موږ دغه وکړو پروټینیشن وکړو دا اوس ریاکشن کوي دا به ریاکشن څنګه کوي دا کوم پای بانډ چې دی د کاربن CH2 په منځ کې صحیح ده دا پای الکترون چې کوم دی دا د دې کاربن نه اټیک کوي په چا باندې په دې الکتروفیلیک سنټر باندې الکتروفیلیک سنټر دلته جنریټ کیږي څنګه دلته که تاسو وګورئ په اکسیجن باندې پازیټیو چارج دی نو دا پازیټیو چارج چې کوم دی دا بانډ الکترون چې کوم دی دا شفت کیږي اکسیجن طرف ته صحیح ده چې دا واپس د خپل کوم دغه چې دی دا لون پیر چې دا ریټین کی ټیک شو د دې لپاره دا چې کله ټیک وي د پای باندې ټیک نو دا پای باندې چې کله ټیک وي نو دلته موږ سره الکتروفیلیک سنټر چې دا کی کریټ کیږي دا الکتروفیلیک سنټر د ختمولو لپاره دا اکسیجن چې کوم دی په د باندې نیگیټیو چارج دی نو دا ټیک وکړي دلته ډبل بانډ کریټ شي هغه تاسو دا په پراډه کې نه چې دلته ډبل بانډ کریټ شوی دی او دلته چې کوم دی کاربن له طرف نه اټیک شوی دی د نیوکلیوفیلیک اټیک شوی دی په دې کاربونایل کاربن باندې صحیح ده نو هغه باندې تاسو ته دا ښکاري نیو باندې دلته موږ سره کریټ شو د CH2 او د کاربونایل کاربن په منځ کې ټیک ده او دلته چې کوم تاسو ته ښکاري د دا اذا هایدروکسل ګروپ چې تاسو کوم کاری به د پازیټیو چارج د باندې د پازیټیو چارج ختم شوی دا ختم شوی دلته چې کوم دا پای الکترون مطلب پای باندې چې شو هغه واپس د اکسیجن او واپس صحیح ده دلته د سره لون پیر واپس دو ریټین کټ شو و زموږ سره داسې جوړ شو دلته که تاسو وګورئ هایدروکسل ګروپ ته په دغه باندې په دې باندې زموږ سره او دلته که تاسو وګورئ CH2 ګروپ ته د CH2 ګروپ موږ داسې سپریټ لیکل CH هم لیکل دلته H لیکل دا د دې لپاره لیکل چې موږ پکې کنډنسیشن وکړو مطلب د ریمول اف واټر وکړو د ریمول اف واټر دلته څنګه کیږي د دې کاربن نه دا کاربن چې تاسو کاری د هایدروکسل ګروپ ریمو شي او د سره هایدروجن آین ریمو شي نو هایدروکسل او هایدروجن آین چې دغه کمباین شي او څه جوړ کی واټر جوړ کی نو هغه واټر تاسو ته د ښکاری په پراډکټ کې صحیح او دلته چې کوم دا هایدروکسل ګروپ ریمو کیږي نو دلته پازیټیو سنټر کریټ کیږي دا پازیټیو سنټر چې دی او دلته چې پروټون ریمو کیږي دلته نیگیټیو سنټر ریمو د کی کریټ کیږي نو دا نیگیټیو پازیټیو په خپل منځ کې کمباین شي او دلته پای باند جوړ کی نو تاسو ښکاری دا د موږ سره کاربن دا د موږ سره اکسیجن دی ډبل باند دا به کاربن دا پای باند چې کوم کریټ شوی دی په منځ کې هغه دی ټیک شو او دا د موږ سره ریمول اف واټر نو مطلب د دې ریاکشن دا دی چې په دې کې موږ کاربونایل ګروپ چې دی دا موږ ریمو کوو کمپلیټلی کاربونایل اکسیجن چې کوم دی دا ریمو کوو صحیح ده with the water. Thank you very much.